بسم الله الرحمن الرحیم. له هر څه نه مخکې زما سلامونه او احترامات ومنئ. نن ورځ راځو د WordPad اخرنۍ ویډیو ته. تېره ورځ مو د هوم ټاپ په باره کې معلومات درکړل، په دې شیانو باندې مو ټول باندې خبرې وکړلې. نن راځو ویو ټاپ ته. مثلا ویو ټو شو، لیدل، کتل. اوس که چېرته موږ تاسو غواړو موږ ته د خپل ډاکومنټ په کوم شکل کې ښکاره شي، آیا غواړو زوم اینی کو، ځان ته یې رانږدې کو، زوم اوټ یې کو، یعنې ځان نه یې لرې کو، یا په عادي حالت کې وګورو. خطکش وښیي موږ ته ویې نه ښیي، سټیټس بار وښیي موږ ته یې ونه ښیي. دلته راځو په دې شیانو باندې کار کوو. ویو ټاپ کې دغه مختلف ګروپونه دي: زوم ګروپ، شو اور هاید ګروپ، سیټینګ ګروپ. په دې باندې کار کوو. مثلا دلته یو لیکنه کوو. اول راځو یو فارمیټ برابروو. مثلا څومره سایز، په دې باندې پرون خبرې کړې وي، او په کوم رنګ کې، په دغه رنګ کې دی وي او ډبل ده هم وي. وایو چې we want to do something in the morning. We always go to school in the morning. دغه لیکنه مو وکړله. اوس غواړو دغه لیکنه ځان ته رانږدې او یا لرې کو. چېرته ځو؟ ویو ټاپ ته ځو. او که چېرته د آلټ کی څخه استفاده کوئ، کیبورډ کې آل پریس کوئ. هر کله به چې آلټ بټن پریس کړ، د هغې نه وروسته د هرې مینو هر ټاب لاندې یو حرف ښکاره کېږي. ویو ټاپ کې کوم شی ښکاره شو دلته ګورئ. دغه ځای کې ښکاره کېږي، وی ښکاره شوله. په کیبورډ کې وی پریس کوو، ویو ټاپ خپله فعالېږي. اوس که په دې ځای کې د آلټ کی په مرسته تاسو یو کمانډ اجرا کول غواړئ، د هر کمانډ سره څنګ کې بیا هم یو حرف پیدا شو، لکه آی، زوم ان، او، زوم اوټ، جے 100% نارمل سایز، دغسې خطکش، رولر، سټیټس بار، ایس، ورډ، ډبلیو، میجرمنټ یونټس، ام. په دې کیبورډ نه هم استفاده کړلی شئ او د ماوس څخه هم. ښه، موږ راځو دغه لیکنه ځان ته رانږدې کړو. څه کوو؟ زوم ان. لیکنه ځان ته رانږدې کړي. څومره یې نږدې کوئ؟ نږدې کولی شئ. همدغه کار دلته پخوا موږ تاسو ویلو چې د زوم سلایډر نه هم سرته رسولی شو. د کوم ځای نه؟ د زوم سلایډر نه مثبت په طرف زوم ان کیږي او منفي په طرف زوم اوټ کیږي. عادي سایز یې څومره ده؟ 100%. که چېرته کمولی غواړئ منفي په طرف، او که زیاتولی غواړئ مثبت په طرف، تاسو کولی شئ څومره؟ 10%. زوم ان یعنې ډېر کوچنی، او عادي او اعلی یعنې زوم اوټ لارج سایز 500. تاسو کولی شئ چې له دې زوم سلایډر نه استفاده کوئ، او همداراز د دې زوم بکس نه په ویو ټاپ کې زوم ګروپ نه هم استفاده کولی شئ. زوم ان، زوم اوټ، زوم اوټ، یا بیرته 100% عادي سایز. انشاءالله په دې به هم پوه شوي وئ. ویو ټاپ کې بیرته شو اور هاید. دلته ګورئ چې په سر باندې خطکش موجود ده. خطکش د ښکاره وي او که پټ وي. رولر د ښکاره او یا د پټ وي معلومات درکوي. چیک بکس که غیر فعال کوي، رولر پټ کیږي، هاید کیږي. پټ شو رولر بیرته یې ښکاره کول غواړو. او لاندې دغه ځای ته څه وایي؟ سټیټس بار وایي. ښکاره ده وي او که پټ ده وي، یا د آلټ کی په مرسته آلټ، وي، سټیټس بار کې اس، هاید او بیرته فعال. آلټ وی اس بیرته فعال. انشاءالله به دې هم پوه شولی. دې نه وروسته راځو سیټینګ ګروپ ته. ورډ ډراپ، دغه ځای کې ډراپ ډاون لیست باندې
دغه ویکټور ځای باندې کلیک کوو یا په دې ځای باندې کلیک کوو مکمل دغه بټن باندې لاندې یو لیست خلاصیږي نو راب دا معنی چې لیکنه د په یوه لیکه روانه وي لیکنه به ماتیږي نه سیده به روانه وي لکه دلته زه یوه لیکنه کول غواړم نو راب ګورئ دلته لیکنه کوئ تاسو ګورئ چې لیکنه په یوه لیکه روانه ده تر څو مو چې انټر نه وي وهلی ستاسو لیکنه به همدغسې روانه وي په یوه لیکه او که چېرته غواړئ دغه لیکنه ټوله تاسو ته ښکاره شي څه ورته وایو راب ټو وینډو دغه لیکنه د دې وینډو په اندازه موږ ته وي له دغه ځای نه کومه اندازه چې موږ ته دلته په پرده باندې ښکاره کېږي د دې په اندازه د لیکنه برابره شي راب ټو وینډو د وینډو په اندازه لیکنه موږ ته ښکاره شوله او که چېرته وغواړو همدغه لیکنه د خط کش په اندازه وګورو نو څه ورته وایو راب ټو رولر په دې ځای باندې کلیک کوو دغه انتخابو د خط کش په اندازه د پیج سیټ اپ سره برابره زموږ لیکنه ښکاره شوله انشاءالله په دې به هم پوه شوي وئ وروسته راځو میژرمنټ یونټس ګورو چې د خپل خط کش د اندازهګیرۍ واحد هم بدل کو اوس لکه دلته چې ګورئ یو دوه د انچ په اندازه دی د اندازهګیرۍ واحد کوم یو استعمال شوی دی انچ که غواړو دغه بدل کول دې ځای یې بدلولی شو انچ نه چېرته ځو سانتي متر انتخابو په دې ځای باندې کلیک کوو سانتي متر ته بدل شو یو دوه درې څلور او که غواړو بدلې کړو چاته پوینټس ته نو دې هم بدلولی شو شپږ دېرش پوینټ دوه اویا پوینټ د ټکو په اندازې سره بدل شو او همدارز کولی شو چې پیکاس ته یې هم بدل کړو دا هم د اندازهګیرۍ واحد دی تاسو کولی شئ چې د اندازهګیرۍ واحد له دغه ځای نه بدل کړئ موږ چې پیژنو کوم یو سره اشنایي لرو انچ او یا هم سانتي متر عادي حالت کې کوم یو انتخابي انچ انتخابي ښه په دې به هم پوه شوي وئ له دې نه وروسته زوم ټاب خلاص شو ویو ټاب خلاص شولو اوس راځو په دې ځای باندې کار کوو دې ځای ته مو څه نوم ورکړی و څه نوم لري دغه ځای دغه ځای دې ته وایي کویک اکسس ټول بار څه شی کویک اکسس ټول بار دې ځای ته وایو کویک اکسس ټول بار که چېرته وغواړو موږ یو کار په اسانۍ سره په بیړه سره سرته رسول غواړو د کوم ځای نه ګټه اخلو د کویک اکسس ټول بار نه مثلا موږ غواړو دغه فایل سیو کویک اکسس ټول بار ته ځو څه ورته وایو سیو باندې کلیک کوو که شټکټ یې درته معلوم نه وي تاسو خلاص یې چې ورډپاډ بټن خلاص کړئ په هغې کې سیو باندې کلیک وکړئ او یا د شټکټ نه هم ګټه اخیستلی شئ د نه وروسته څه شی دی آینډو مثلا یو کار مو سرته ورسولو سیو باندې کلیک وکړئ تاسو ډاکومنټ سیو کیږي او که چېرته یو کار مو وکړ دغه ځای مړنګ کړ مثلا ډیلیټ مو کیبورډ کې ووهلو بیرته په دې پښیمانه شوئ په دې ځای باندې کلیک کوو که شټکټ یې درته معلوم نه وي یا دې شټکټ نه استفاده کوو کنټرول زیډ او که چېرته په دې پښیمان شوي کمانډ بیرته واپس کیږئ بیرته ریډو کول غواړئ نو څه کوو کنټرول وایي کیبورډ کې یا ریډو یعنی انډو عمل بیرته څنګه کا ریډو کا او که وغواړو کنټرول زیډ او که وغواړو چې دغه کویک اکسس ټول بار ته یو کمانډ ور اضافه یا هم کم کو نو کولی شو په دې ویکټور باندې کلیک کوو په دې ایرو باندې کلیک کوو لاندې لیست خلاصیږي یعنی دا کویک اکسس ټول بار کسټمایز کوو په دې معنی چې موږ تاسو په دې کې صلاحیت لرو چې کوم کمانډ د ښکراوي او کوم د نه وي ښکرا چېرته کویک اکسس ټول بار کې نو هم غواړو دغه کویک اکسس ټول بار ته ور اضافه کو هلته خو نشته په دې ځای باندې کلیک کوو چیک باکس فعالېږي هلته اضافه کېږي ګورئ چې نو هم اضافه شو دې نه وروسته اوپن ته هم اضافه شي چې موږ تاسو د دې ځای نه بیا په اسانۍ سره دغه کمانډونه اجرا کړو او سینډ ان ایمیل د هم اضافه شي تاسو کولی شئ چې په دې ځای کې دغه ټول کمانډونه ور اضافه کړئ او که چېرته بیا یې لرې کول غواړئ بیرته چیک باکس غیر فعال نو د هغې ځای څخه د کویک اکسس ټول بار څخه لرې کیږي په دې به هم انشاءالله پوه شوي وئ او که چېرته وغواړو موږ او تاسو دغه کویک اکسس ټول بار
د ریبن نه لاندې ښکاره کړو دغه ځای ته یې راکوز کړو نو څه کوو زه ورته وایو شو بیلو د ریبن دا کویک اکسس ټول بار د ریبن نه لاندې وښیه لاندې یې وښودلو که نه بیرته که وغواړو پاسې د ریبن نه وښیو څه ورته وایو شو ابو د ریبن د ریبن نه یې پاس وښیه او که چېرته وغواړو دغه ریبن بیخي مینیمایز کړو دا معنا چې د ریبن د ښکاره نه وي هوم ټاپ فقط د به ښکاره وي دغه ریبن به ښکاره نه وي نو څه ورته وایو مینیمایز د ریبن ریبن څنګه شو مینیمایز شو که چېرته اوس یو هوم ټاپ یا ویو ټاپ تاسو فعاله کوئ ریبن به ښکاره شي یو کار پکې وکئ خو که بیا لاندې راکوز شئ کلیک وکئ بیا به ریبن څنګه شي هایډ شي د دې لپاره چې زموږ او ستاسو د کار ساحه پراخه شي او بیرته ویو ته راغلو ریبن ښکاره شو یو کمانډ اجرا کوي اجرا مو کړ رولر بیرته راکوز شو ریبن هایډ شو که غواړئ چې هر وخت دغه ریبن ښکاره وي نو څه کوو مینیمایز د ریبن غیري فعال او چیک باکس غیري فعال هر وخت به ریبن ښکاره وي او دغه کار تاسو کولی شئ چې ډبل کلیک په دې هوم ټاپ یا ویو ټاپ باندې وکئ ریبن مینیمایز او یا هم ښکاره شي انشاءالله په دې به هم پوه شوي وئ ها که چېرته وغواړو دغه ایکن ته څه وایي WordPad ایکن که په دې ځای باندې ډبل کلیک وکړو زموږ پروګرام څنګه کېږي بندېږي معلومات سیو کوي که نه نه یې سیو کوو یا یې سیو کول غواړو چېرته ډاکومنټ 1 په نوم سره په کوم ځای په ډیسکټاپ باندې سیو مه کړ راځو بېرته په ډاکومنټ 1 بېرته WordPad پروګرام خلاصو خلاص مه کړ فایل ته لاړو کوم یو ډاکومنټ 1 په نوم په ډیسکټاپ باندې یو فایل ښکاره ده اوپن او که چېرته وغواړو موږ او تاسو د خپلې خوښې یو کمانډ دغه ځای ته کویک اکسس ټولبار ته ور اضافه کړو دلته خو دغه موجود دی خو که دلته موجود نه وي یو کمانډ هغه څنګه کولی شو چې د کویک اکسس ټولبار ته ور اضافه کړو راځو چیرته څه شی اضافه کول غواړو چې وډراپ موږ او تاسو چیرته اضافه کړو کویک اکسس ټولبار ته رائټ کلیک add to quick access toolbar څه کوو دغه نه کلیک کوو دا هم ور اضافه کیږي ګورئ چې دلته په لیست کې موجود نه دی خو موږ له دغه ځای نه یا د هوم نه یا د بل ځای نه مثلا پیکچر رائټ کلیک پې کوو add to quick access toolbar یاد ولرئ رائټ کلیک د هغې نه وروسته په دې لیست کې چې شی add to quick access toolbar دغه پیکچر کمانډ هم کویک اکسس ټولبار ته ور اضافه شو بیرته یې لرې کول غواړئ په دغه ځای کې کویک اکسس ټولبار د پاسه به په همغه کمانډ چې تاسو یې د کویک اکسس ټولبار څخه لرې کول غواړئ رائټ کلیک وکړئ ریموو او همغه کمانډ بیرته لرې کېږي ریموو فرام کویک اکسس ټولبار لرې شو او که له دې ځایه تاسو غواړئ چې دلته کلیک وکئ په دې ځای کې په دې ګروپ کې کوم ګروپ کې چې یو کلیک وکئ تاسو په یو کمانډ باندې چې کلیک وکئ شو کویک اکسس ټولبار همدغه ځای کې هم کولی شئ کویک اکسس ټولبار د ښکاره وي او یا د هم پټ وي او یا د هم مینیمایز وي لکه پخوا مو چې خبرې وکړلې تاسو کولی شئ له دې ځایه یوه عملیات ترسره کوئ زاید وکړئ چې دغه درس به ستاسو دپاره مفید تمام شي که بیا هم کومه نیمګړتیا منځته راغلي وي زه له تاسو څخه بخښنه غواړم بیا هم تاسو کولی شئ چې زما سره د معلوماتو په خاطر په دې شمېره تماس ونیسئ 0 همداراز تاسو کولی شئ چې که د کوم مشکلاتو سره مخامخ شولئ د همدې پروګرام د هیلپ څخه هم ګټه اخیستلی شئ چېرته راځو هیلپ دلته ښي طرف د کنټرول بټنو لاندې موجود دی تاسو کولی شئ د شارټکټ نه هم استفاده وکئ WordPad هیلپ چې شی که اوس کې لیکلی دي F1 کیبورډ کې پریس کړئ تاسو ته به د دې
پروګرام هیلپ خلاص کی یا په دې ځای باندې کلیک وکړئ. هر کله چې په دې ځای باندې کلیک وکړلو ماکسیمایز تاسو کولی شئ چې د ورډپاډ په اړه د هیلپ نه هم ګټه پورته کړئ. څنګه کولی شئ؟ اوپن، کریټ، سیو، فارمیټ ډاکومنټ، انسرټ ډیټس اینډ پیکچر ټو ډاکومنټ او داسې نور تاسو کولی شئ له دې هیلپ څخه هم ګټه پورته کړئ. او یا که کوم خاص کمانډ چې کول غواړئ په هم دې په اړه خبرې کړې وي نو څه ورته وایو؟ مثلا وایو چې لینک په باره کې معلومات راکړه، تاسو ته معلومات درکوي او داسې نور. یا ورته وایو چې پیکچر، یا ورته وایو پرنټ په باره کې معلومات درکوي، پرنټ ا پیکچر ځای باندې کلیک او داسې نور معلومات درکوي. تاسو کولی شئ چې پوره معلومات د هیلپ نه ترلاسه کړئ. خدای دې وکړي چې دا معلومات تاسو لپاره ګټور تمام شي. ستاسو د کامیابۍ په هیله.